بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو محصلینو محصلاتو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. خدای تعالی دې وکړي چې تاسو تر دې دمه د صحت په جامو کې پټ یاست او الله تعالی دې موږ او تاسو د هر نوع مصیبتونو او آفتونو نه لرې وساتي. ستاسو د خوشحالۍ او د کامیابۍ او د سوکاله ژوند په هیله دا چې موږ او تاسو د روش تحقیق په مورد باندې 18 لیکچر کې بحث کوو. د ریسرچ میتودولوژي راځو د ریسرچ پروسس، یعنی د تحقیق کوم پروسه چې دا کوم پروسه یا پروسه تحقیق را کې مرسل میگیم که پروسه تحقیق چی را میگه، د ریسرچ پروسس څه ته وایي، د څه نه بحث کوي او دغه پروسس د کوم ځای شروع کیږي تر کوم ځای پورې رسیږي، پروسس از کجا شروع میشه تا به کدام جای میرسه. در مورد این موضوع ما بحث میکنیم. یک دفعه باز برای شما یادآور میشیم طوری که شما میفهمین درسای ما به شکل غیر حضوری، شاید مشکلات زیادی در اینجا ما و شما امرایشان روبرو شیم، مشکلات زیادی داشته باشیم به خاطر که درس صنف و درس غیر حضوری بسیار فرق داره، چون موضوع بسیار مهم ریسرچ متدولوژی یک از مهمترین موضوعات در طول درس اکادمیکی شما هستند، بسیار مهم هستند. فهماندن این موضوعات بسیار مهم هستند که در آینده شما تحقیق انجام میدین، مونوگراف نوشته میکنین، تیسیز نوشته میکنین تا بعد پی اچ دی و دکترا که شما میرین از این ریسرچ خلاص نمیشین. به این خاطر فهمیدن در اینجا ما شما میتونیم برای شما یک آشنایی بدیم، شما آشنا شین که ریسرچ چی میگه، چطور انجام میشود، کدام چیزای در ریسرچ موجود باشد کدام نه. یک سلسله کارهای عملی هم ضروری هستند که انشالله بخیر درسای ما به شکل حضوری شروع شد. کوشش میکنیم باز عملا هم یک پروپوزل نوشته کنیم، یک ریسرچ پروپوزل نوشته کنیم که با اساس اون ریسرچ پروپوزل باز ریسرچ تیسیز ما نوشته میشود. می خاطر ما امروز میم که خود در مورد ریسرچ پروسس چی را میگه، از کجا شروع میشه، چی استپ داره، چی را ما باید تعقیب بکنیم، چی کار انجام ده چی نه. طوری که ما میگیم که research task is usually treated as a sequential process involving several clearly defined steps. میفهمیم که ما و شما میفهمیم که وقتی که ما ریسرچ را انجام میدیم خودی انجام دادن ریسرچ یک پروسه سلسله‌وار به شکل سلسله‌وار ما این را کامپلیت میکنیم که در اینجا مختلف از استپ های مختلف ما تیر میشویم. یعنی وقتی که ما ریسرچ انجام میدیم از مختلف استپ ها تیر میشویم که هر استپشان ارزش خاصی را دارد، اهمیت خاصی را دارد که ما شما باید از او با خبر و آگاه شویم تا که ریسرچ ما بهترین باشد. No one claimed that research required completion of each step before going to the next. Recycling, circumventing and skipping occur. Some steps are begun out of sequence, some are carried out simultaneously and some may be omitted. Despite these variations, the idea of sequence is useful for developing a project and for keeping the project orderly as it unfolds. بعضی اوقات ما به چیزای ضرورت داریم رو داخل میکنیم، بعضی اوقات به ضرورت باشه از ما صرف نظر میکنیم بالاخره، لیکن ما این وقت صرف نظر کردن نمیتونیم که هر استپشان وقتی که مهم هستن او را ما باید به شکل درست بفهمیم و او را ما به شکل درست تکمیل بکنیم تا که ریسرچ ما درست باشد. یکی چیزی ضرورت است، چیز ضرورت نیست، یگان وقت ضرورت می باشه، یگان وقت ضرورت نمی باشه، یگان استفاده میکنیم، یگان نمیکنیم. این موارد در ریسرچ میاد ما شما مرایشان روبرو میشین، ولی اما سلسله پروسه ریسرچ را ما باید منظم با پیش ببریم که هر استپ ما که میاد در استپ چیزی که ما داخل میکنیم باید از اون استپ ما تعقیب بکنیم که به شکل درست انجام شود. Various approaches suggest somewhat different steps ranging from 5 steps to 11 steps. و مختلف از راه‌های مختلف استفاده می شود که ما پیشنهادات خود را انجام میده که مثلا بعضی اوقات میگه که ما 5 استپ داریم، بعضی میگه که 9 استپ داریم. و بالاخره ما از مختلف استپ ها تیر میشیم، یک ریسرچ خود انجام میدیم، تحقیق خود انجام میدیم و به نتیجه خود ما برسانیم. The variation may be due to purpose. شاید امید اختلاف که 5 استپ از و 10 استپ از و 9 استپ از چقدر که هستند شاید از نظر اهداف مقصد تحقیق شاید همه قسم باشد، کم و زیاد باشد.
method used by the researcher یا کدام متدی که استفاده می شود مثلا در یک از یک متدی که استفاده می شود step 9 step 11 step استفاده شود سایر از دیگه طریقی که یک ریسرچ خود انجام میده شاید کم step استفاده شود. Though some researcher may combine some of the steps, also some writer may portray the same steps in a linear way, other may put them in a cyclical form. These steps can be خب امی استپ هایی که ما معمولا از او استفاده میکنیم شاید باشد اولینش استپش که مثلا ما ریسرچ خود را انجام میدیم موضوع ما که هستن براد پرابلم ایریا هستن. این نکته را ما در نظر میگیریم که مشکلی که بسیار وسیع باشد، مشکلی که ساحه وسیع تر را گرفته باشد مثلا ما از او شروع میکنیم. The process began with the researcher selecting a topic. این پروسه از وقت شروع میشه وقتی که ما موضوعی را انتخاب میکنیم به خاطر تحقیق خود را. A general area of a study or issue such as divorce, crime, aging, marketing or powerful elites. یک از این موضوعات میتونیم که موضوع بسیار وسیع تر باشد ما به خاطر مطالعه خود از تاپیک خود انتخاب میکنیم. Topics appear to be too broad for conducting research. دوم استپ ما شما که هستن preliminary data collections. یعنی در ابتدایی ما در اوایل ما دیتا کلکشن جمع‌آوری معلومات را میکنیم. در اول استپی که ما موضوع خود را انتخاب کردیم بعد استپ دوم ما میریم امو جمع‌آوری معلومات را میکنیم، معلومات را جمع‌آوری میکنیم در موضوعی که ما انتخاب کردیم. This step may be considered as a part of the exploratory research. این یک بخش یک سی تحقیقی تشریحی هستن، exploratory هستن. An exploration typically begin with a search for published data and studies. Such sources can provide secondary data which becomes a part of the background information about the organization, a group of people, context of the issue, and sometimes some secondary source of data are, for example, statistical bulletins and governmental publication information published or unpublished, case study, online data, websites and internets. از این طریق ما میتونیم که یا از معلوماتی که مثلا به دست بیاریم از این آنلاین دیتا باشد، وبسایت باشد، اینترنت باشد، کیس استادی باشد، موضوعاتی که چاپ شده باشد، موضوعاتی که نشر شده نباشد، موضوعاتی که مثلا شایعات دولتی باشد، احصایه دولتی باشد. در مورد ما این معلومات را جمع‌آوری میکنیم در مورد موضوعی که ما شما انتخاب کردیم. یعنی سورس و منبع ما شما سکندری دیتا میشود. یعنی در اوایل ما معلومات را وقتی که جمع‌آوری میکنیم اینمی به خاطر اینمی نوع ریسرچ که ما معلومات را جمع‌آوری میکنیم اینمی را ما اکسپلوریتری ریسرچ میگیم. یعنی به شکل تشریحی معلومات زیاد را ما به دست بیاریم که این دومین استپ ریسرچ ما شما هستند. ضمن استپ سیوم ما شما که هستند نقطه سیوم که در ریسرچ پروسس هستند و پرابلم دیفینیشن است. مشکل را ما تعریف میکنیم که مشکل چی است، بالای کدام موضوع ما که انتخاب کردیم چی مشکل است، مشکل ما تعریف میکنیم، وضاحت میدیم. After having discussion with professional as well as with persons to whom the issue relates in the review of literature, the researcher is in a position to narrow down from its original broad base and define the issue clearly, translate the broad issue into a research question. As a part of the applied research, convert the management dilemma into a management questions and then on to research question that fits the need to resolve the dilemma. The symptoms of a problem might help tracing the real problems. And third step, we are going to define our problems. What is the major problem upon which that we are doing the research? We have to make it clearly that what we are researching about and that a research question that we are making for that. دا چې مونږه درېمه قدم کې خپل مشکل چې مونږه موضوع مونږ انتخاب کړي په مشکل باندې هغه موضوع باندې چې مونږ تاسو سره متفق شوي یو په هغه باندې چې ریسرچ کوو نو خپل هغه مشکل مونږ تاسو تعریفوو، تشریح کوو، څه نوع مشکل دی، څه نه دی، ضروري دی ریسرچ پې وشي ونه شي.
وروسته د ډېر بحثونو نه د مسلکي خلکو سره په دې موضوع کې موږ بحث وکړو چې آیا دغه موضوع باندې چې زه ریسرچ کوم په دغه مشکل باندې دا درست دی درست نه دی فایده به سوي څه نه وي نو دا موږ وروسته د ډېر بحثونو د مسلکي انسانانو سره مونه کوو بیا لیټریچر ریویو ګورو چې مخکې په دې مشکل باندې خو چا بحث نه دی کړی په دې خو چا ریسرچ او تحقیق نه دی کړی تر څو دا موضوع موږ ته ډېره وړوکې شي او بالاخره موږ وکولی شو په دې باندې په اسانۍ سره ریسرچ وکړو ځکه کله کله موږ سره په خپل اعراض او علایم د یو مشکل موږ سره په یو صحیح ریسرچ کې په یو صحیح مشکل کې موږ سره همکاري کوي او بله سټیپ څلورم چې دغه موږ تیورټیکل فریم ورکس دی د دې هغه ریسرچ چې موږ جوړ کړی دی هغه ریسرچ باندې چې موږ تاسو تحقیق چې موږ کوو هغه پرابلم چې موږ ډیفاین کړی دی راځو اوس موږ د دې لپاره یو فریم ورک یو چوکاټ جوړو یو تیوري بخش نظری بخش دی ورکو چې دا مشکل تعریفو مشکل څه شی د کوم جن شروع دی یعنی هغه چوکاټ دی د مشکل ورکو دلته موږ consultation with informants and professional in the review of literature should have helped in the identification of different factors that are considered to be relevant to the topics. The researcher has to make logical relation among several factors identified earlier. This will help in the delineation of the theoretical framework. The theoretical framework discusses the interrelationship among the variables that are deemed to be integral to the dynamics of the situation being investigated. نو په theoretical framework هغه د دې هغه نظری برخه چوکاټ چې دا په دې کې موږ دا معلومو چې دا ویریبل یو د بل سره سره تعلق لري دا ویریبل یو بل سره سره تعلق لري یعنی په دغه مشکلاتو کې کوم نقاط چې دي کوم ټکي چې هغه ډېر مهم دي او هغه یو د بل سره سره مشکل لري هغه موږ په دغه theoretical framework په proportion کې یا حصہ کې دا سره معلومو د ارتباط او روابط چې کوم دي خدا هم ورسته د مسلکی انسانانو او د څو لیټریچر ریویو د مطالعې ورسته د مشاورین بس ورسته موږ په دغه theoretical framework باندې کار کوو تر څو موږ هغه موضوعات چې ټاپک پورې موجود دي په دې کې واچو همدارنګه جنریشن اف هایپوتھیسس بیا موږ یو څه فرضیه جملې د یو مشکل د رفع کولو یا د مشکل لپاره چې مشکل ایجاد شوی یو څه فرضیه جملې موږ لیکو یو دوه درې مثلا کدا سی وشي نو داسې بشي او کدا سی وشي داسې بشي مثال وایو کنه په افغانستان کې چې فقر دی دغه فقر چې دا په افغانستان کې فقر د جنگ د وجې نه دا یو فرضیه جمله ده چې واقعیت کې دا دی او کنه دی نو دغه جملې موږ په دې بخش کې جنریټ کوو نو once we identify the important variable relevant to an issue and establish the logical reasoning in the theoretical framework we are in the position to test whether the relation that have been theorized do in fact hold true. By testing these relationships scientifically, we are in a position to obtain reliable information to determine the relationship among the variables. So the result of these tests offer us a part of the answer to the formulated research questions, whether these relate basic research or to applied research. یعنی پنځم برخه کې موږ تاسو یو فرضي جملې د ریسرچ د تیوري د تحقیق مورد باندې چې موږ تاسو په theoretical framework کې هلته معلومات اچولي کوم ویریبل چې دي د هغوی ترمنځ چې کوم ارتباطات دي کوم نقاط چې دي هغه چې کوم ریلیشنشپ دی بل سره لري د هغه په مورد باندې موږ یو څه فرضیه جملې جنریټ کوو اچوي په ریسرچ کې بیا راځو ریسرچ ډیزاین کوو موږ طرح ریزي د تحقیق ډیزاین کوو چې اوس به دا څنګه کېږي مثال Research design is a master plan specifying the methods and procedure for collecting and analyzing the needed informations. اوس پر ریسرچ ډیزاین کې موږ تاسو د یو مخترین پلان دا دی مهمترین او ماستر پلان دا دی چې په دې کې موږ دا مشخص کوو چې د کوم میتود او کوم پروسیجر نه موږ تاسو د معلوماتو جمع کولو لپاره موږ نه استفاده وکړو. It is a framework or the blueprint that plans the action for research projects. The objective of the study determined during the early stage of the research are included in the design to ensure that the information collected is appropriate for solving the problem. The researcher must specify the source of information in the research methods or technique, survey, experiment, for example, to be followed in the studies.
یعنی په دې کې مونږه ریسرچ ډیزاین کوو تحریزي د تحقیق کوو چې مونږ د معلومات څنګه جمعوري کوو د کوم میتود او روش نه باید استفاده وکړو معلومات څنګه لاسته راوړو د کوم طریقې نه استفاده وشي کومه بهترینه ده یعنی ریسرچ ډیزاین کې مونږ دغه ورته معلومو چې آیا سروي وي ایکسپریمنټس وي فار ایگزامپل سره کوم ریسرچ مونږ انجامو تا پکې مونږ چې د سروي نو سروي چې دغه بیا موږ سره the most common method of generating primary data is through survey نو هغه ابتدایي معلومات چې موږ اولن لاسته راوړو د سروي د لارې لاسته راوړو سروي is a research techniques دی او د تحقیق یو تخنیک دی in which information is gathered کوم کې چې موږ معلومات لاسته راوړو from a sample of people using a questionnaires دی یو تعداد نمونه د انسانانو نه دی یو کوېشنری دی پروسسنامې په د پوښتنلیکونو په اساس باندې The task of writing a list of questions and designing the exact format of the printed or written questionnaire is an essential aspect of the development of survey research design. نو بیا په سروي کې چې مهمه خبردار هغه کې موږ کوم سوالونه جوړو او سوالونه ډیزاین کوو دغه فارمټ بیا موږ لیکو هغه پرینټ کوو په یو سب د پوښتنلیکونو په شکل سره او د دې په تر باندې موږ تاسو بیا د سروي ریسرچ ډیزاین یو مهم پرمختګ په دی باندې کولای شي چې معلومات جمعوري کوو چې دې ته موږ بیا سروي ریسرچ ډیزاین وایو research investigator may choose to contact the respondent in person by telephone by mail or on internet نو هغه چې کوم تحقیق کوونکی دا کولای شي چې خپل تماس کوونکی یا ځواب ویونکی انسانان چې کوم دی هغه په شخصا هغه سره تماس کې راشي یا په ټلیفون باندې یا په ایمیل باندې یا په انټرنیټ باندې each of these technique has advantage and disadvantage هر یو د دې تکنیک څخه به هم فائدہ او هم نقصانات لري the researcher task is to choose the most appropriate one for collecting the information needed نو د تحقیق کوونکی مهمه وظیفه دا ده چې داس یو مناسبه طریقه د معلوماتو جمعوري لپاره انتخاب کړي کوم ته موږ تاسو ضرورت لرو experiments کې چې موږ د experiment په تور باندې معلومات جمعوري کوو نو experiment holds the greatest potential for establishing cause and effect relationship. The use of experimentation allow investigation of changes in one variable such as productivity while manipulating one or more variable, perhaps some rewards or monetary rewards under control condition. Ideally, experimental control provides a basis for isolating causal factor because outside or exogenous influence do not come into play. یعنی په دې طریق موږ هم کولای شو چې په تجربي شکل سره موږ د یو مشکل او چې رامنځته شوی دغه کوم کاز او افیکټ دی دغه معلوماتو د روابطو د روابطو د ترمن د روابطو معلومولو لپاره موږ د ایکسپریمنت میتود نه استفاده کوو چې دا څومره موږ لپاره بیا مهم دی د معلوماتو د جمعوري لپاره بل موږ سره ابزرویشن ټیکنیکس چې په دې تر موږ هم معلومات جمعوري کولای شو observation can be non-participants or participant. In many situations, the objective of research project is merely to record that what can be observed. For example, the number of automobiles that pass the proposed site for a gas station. This can be mechanically recorded or observed by any persons. بل موږ سره communication analysis د جدري په تر باندې موږ کولای شو معلومات جمعوري کوو. It's also called content analysis, which means gathering and analyzing the content of the text. The content refers to words, meanings, pictures, symbol, idea, themes, or any message that can be communicated. So the text is anything written, visual, or spoken that serve as a medium of communications. It includes books, newspaper, advertisements, speeches, official documents, films or videotapes, photographs, articles of clothing or works of art. All these through which we can get the data from the respondent and we can make it as a source of data gathering like communication analysis. The same as case study دی یو بل طریقه چې په دې اساس باندې موږ هم معلومات جمعوري کولای شو په ریسرچ کې په ریسرچ پروسس کې موږ البته کله چې موږ ریسرچ کوو نو دغه په پروسس کې مهم خبرې هم داري چې موږ تاسو معلومات څنګه جمعوري کوو. It is an in-depth analysis of a unit which could be an individual person, which could be a couple, a group, organizations. It is more like a clinical analysis in retrospect, starting from the effect and tracing the reason back in time. The researcher takes the history of the situation and makes use of any other relevant information about the case to identify the factors which are leading to present situations. بل کوم چې د معلوماتو سرچینه چې موږ تاسو په ریسرچ کې یعنی د ریسرچ په پروسس کې معلوماتو جمعوري لپاره استفاده کوو هغه فوکس ګروپ ډسکشنز دی
چې معمولا موږ په یو خاص ګروپ باندې تمرکز کوو چې دا ګروپ ته تمرکز نه وروسته د ډسکشن او ډیبیټس نه موږ یو معلومات جمعوري کوو. It's a discussion of an issue by 6 to 12 person with a moderate for 1 to 2 hours. شپږ نه لا 12 معمولا انسانان په دې کې شتون لري او د دې کې مثلا یو نه 200 د پورې دا ډسکشن دوام لري چې د دې تر موږ معلومات جمعوري کولای شو. So the issue can be public concern, a product, a television program, a political candidates or a policy. مشکل کې دی چې موږ تاسو سره موضوع هر شي کې د لشي د موضوع په اړه موږ مخبري وکړو معلومات په جمعوري کو یا کې دی چې یو پروډکټ تدلید وي یا کې دی چې یو تلویزیون پروګرام وي یا کې دی چې یو سیاسي کاندید وي یا یو پالیسی په موضوع باندې موږ بحث وجروس کوو. Focus groups are useful in exploratory research or to generate new idea for hypothesis. In the interpretation of result, it produces qualitative information which may complement the quantitative data. 7 step چې موږ سره هغه دغه ټول سټیپونه موږ سره د معلومات د جمع کولو لپاره اوس راځو موږ ډیټا کلیکشنز چې کوو ډیټا موږ پروسس کوو به ډیټا موږ انالیسس کوو یعنی ډیټا چې موږ جمع وکړه بیا موږ پروسس کوو به پروسین وروسته موږ انالیسس کوو. Data collection is the integral part of the research design. مهمترین بخش د ریسرچ ډیزاین چې دا هغه ډیټا معلومات راجمعول دي ځکه چې ډیټا نه وی ریسرچ تاسو په څه باندې انجام کوئ انالیسس په څه صورت دي. Though we are dealing it separately, data collection is determined by the research techniques selected for the projects. Data can be collected in a variety of ways in different settings, field or lab, and from different sources. موږ معلومات د مختلفو منبعو څخه مختلف شکلونو سره معلومات جمعوري کولای شو. It could include interview, face-to-face interview, telephone interview, computer-assisted interview, and interview through electronic media. Questionnaires دا ټول هغه څه دي چې په دې باندې موږ معلومات جمعوري کولای شو. That either personally administered, sent through email, or electronically administered. Observation of individual in event which could be participant or non-participant. دا ټول هغه څه دي چې موږ د دې په تر باندې معلومات جمعوري کوو. چې په وم سټپ د ریسرچ پروسس کې چې وم سټپ د چې معلوماتو جمعوري ده معلوماتو جمع کول دي هغه نه وروسته چې اتم ټیسټ دی اتم سټپ چې دی اتم قدم کې موږ بیا ټیسټینګ د هایپوتھیسس انسرینګ د ریسرچ کوېسچنز هغه د تحقیق سوال چې کړی هغه ته موږ جواب پیدا کوو هغه هایپوتھیسس چې موږ تاسو ورکړي دي هغه ټیسټینګ کوو موږ. Now the analysis interpretation of the data shall be in means to testing the formulated hypothesis as well as finding answer to the research question. In case of applied research, the research should be helpful in finding solution to the problem of the organization or society. Making recommendation may also be part of this process. So the final step in research process آخرین نقطه چې کله موږ ریسرچ ټول تحقیق شو جمعواري د معلومات اوسو انالیسس اوسو نو موږ اخیری ریپورت لیکو چې هغه اخیری ریپورت زموږ تاسو کې د ریسرچ چې دا ریسرچ هغه موږ تیسیس وی هغه موږ تاسو ریسرچ وی report writing دا به موږ اوس د دې لیکنه او راپور لیکو دا کوم شی چې موږ کوم تحقیق سره کړی دا. So the research report should be communicated the research finding effectively. هغه څه چې موږ تحقیق کړی هغه به نور کسان ته موږ ورسو effectively communication د دې صورت به ودونسي. All too often the report is a complicated statement of the study, technical aspect and sophisticated research methods. نو دا یو تخنیکی برخه د ریپورت او د تحقیق د چې هغه لیکنه د ریپورت دی. If the study has been conducted for a business management, often the management is not interested in detailed reporting of the research design and statistical finding, but wants only the summary of the finding. Research is only as good as the application made of it. Nevertheless, in the research report becomes a historical document, a record that may be referred to in later studies. دا موږ د پاره د ریپورت لیکنه موږ د پاره د آینده کې یو راپور ثبوت دی یو اسناد دی چې به موږ کولای شو نور تحقیق وکړو د دې په استفاده او په دې مرسته موږ کولای شو معلومات د دې نه واخلو. In case of research for academic purpose, the research finding becomes a part of the body of knowledge. In the research may producing research paper for publication in professional journals. او په اکاډمیک محیط کې کله چې موږ ریسرچ کوو نو دا د یو د علم اخیستلو یو برخه ده چې په دې ریسرچ ځان ته په دې طریقه سره موږ ډیر څه لاسته راوړو ډیر څه علم زده کوو ډیر معلومات موږ لاسته راوړو چې بیا په دې سره موږ کولای شو خپل ورقې تحقیق ورقې چې کوم دی هغه موږ پبلش کوو په نړیوالو ژورنالونو کې د څو خلک د دې استفاده وکړي. نو دا موږ سره د نن ورځې هغه د ریسرچ پروسس چې ریسرچ د کوم ځای شروع کیږي او په کوم ځای کې ختميږي. خو یو کې تاسو د دې څخه یو څه زده کړې وي تر بیا په لوی لاس پارم خا دا آباد اوسئ.